السلام علیکم ګرانو ملګرو، نن به زه تاسو ته دا کیوب روبیک کیوب چې کوم دی د هغې د جوړولو د سالفولو طریقه ښیم په پښتو کې. ویډیوګانې خو په یوټیوب باندې ډېرې دي، په اردو کې، په انګلیش کې، خو نن ما ویل تاسو ته زه د دې د سالف کولو طریقه په پښتو کې وښیم، چې کوم ملګري په اردو یا په انګلیش نه پوهیږي چې هغه هم دا طریقه زده کړي چې دا څنګه سالف کیږي او څنګه جوړیږي. ټول نه مخکې خو د دې درې لیرونه دي، دا پیژندل پکار دي چې دا درې لیرونه کم کم دي. صحیح شو، یو دا شو، یو دا شو، یو دا شو، دا درې لیر شول. صحیح شو، ټول نه مخکې مونږ دا لومړنی لیر سالف کوو، بیا ورپسې دا دویم، او بیا دا اپر، دا به پاسنۍ چې کوم دی دا به د آخري سالف کوو مونږ. وګورئ دې ته ډومبې چې کوم کلر مینس کې دی هغه به ټول، دلته بلو دی دا به ټول بلو کیږي، دلته وایټ دی دا به ټول وایټ راځي، دلته گرین دی دا به ټول گرین راځي، دا اورنج دی ټول به اورنج راځي. صحیح شو، نو دغه شانتې دا سور دی نو دا ټول بلته کریډ راځي. چې کوم سینټر پیس دی دې ته سینټر پیس وایي، او دې ته ایج پیس وایي. چې کوم سینټر پیس دی هغه به ټول راځي. صحیح شو، ټول نه مخکې به مونږه دا چې سالف کوو نو کراس په جوړو، دلته لکه دا وایټ دی او دا یلو دی، نو دلته کې به دا ټول وایټ جوړول دپاره دا آخري لیر چې مونږ کوو دا یو وایټ آخري لیر دی. نو دې د پاسه به مونږ دلته کې وایټ کراس لومبې دلته جوړو، دا به وایټ جمع دلته جوړیږي وایټ. صحیح شو، لکه دا به مینس کې یلو، دا به ټول وایټ مونږ راولو، نو دلته کې به دا وایټ جمع دلته کې جوړیږي. اوس دا به مونږ څنګه راولو، دا چې داسې تاو کو دا یو رالو، بیا به مونږ ګورو دا دا بل رالو، دې طریقې سره دا بل شو، دا دل دا به اوس مونږ دا یم وایټ کوو. دا سلور وړل تکي وایټ شول کنه، اوس مونږ دا به دا پیس په سینټر پیس سره یو شانت راولو، لکه دا گرین دی دا به گرین ته بوزو، داسې گرین ترالو، چې گرین ترالو او دا وایټ شو دا گرین، نو دا به داسې فل واپ دا تاو کې شاته براولي. دا بلو دی دا به بلو تراولو، بلو ترالو، نو چې بلو ترا دا به داسې مونږ تاو کو. ٹھیک شو، دا دې سره یو شان دی دا به دا شان تاو کو. دا به ریډ ته بوزي، چې ریډ لرا دا به داسې تاو کې تاو شو. دا وګورئ دلته کې وایټ کراس یا جمع جوړه شوه. اوس په دا دوه پاتې دي، دا به هم مونږ داسې وایټ راولو. اوس دا وایټ کلر دی، نو تاسو وګورئ دلته کې دا گرین دی او دا ریډ دی، نو دا ریډ او دا گرین دا دا په دې خپل ځای باندې ټیک دی. دا بل سایډ لکې، دا به ورپسې بره کې، دا به دې سره میچ کې داسې واپس پہ خپل ځای ته بوزي. دغه شان دا وایټ په مونږ دلته راولو، دا یو کم دی پکې، دا بلته راولو. دا اوس گرین دی او دا اورنج دی، دا گرین دی دا اورنج دی، دا به دې ګوټ لراولي. نو دې ګوټ لخورا او دا بره دی. اوس هله به دا سمې خوري چې یا دلته راشي دا وایټ، یا دلته دا وایټ راشي. دا به مونږ دلته څنګه راولو، دا وایټ په مونږ دلته کې داسې راولو. چې وګورئ دا پیس دا بدل تکو، نو دا به دوه پیرې تاو کو، نو وایټ په خپل ښکته راغو. ٹھیک شو، دا اوس سایډ لشو. اوس یلو دا دا اورنج او دا گرین به مونږ ګورو، دا گرین دی دا اورنج دی، نو دا به دې ګوټ لراولي، دې کارنر ته به دا راولي. صحیح شو، چې دې کارنر ته دا راغو، اوس په دا مونږ دلته راولو دا پیس. څنګه طریقه ده، دا به داسې کې، دا به واپس تاو کې بره، او دا به واپس داسې راولي. ٹھیک شو، دا وایټ دلته راغو. اوس دا ریډ دی دا بلو دی، نو ریډ او بلو دې ته به دې کارنر ته به دا راولي، ریډ او بلو کارنر ته دا راغو. چې ریډ او بلو کارنر ته راغو، اوس په دا دې ځای ته راولو. اما هغه سیم طریقه، دا به داسې کې، دا به ورپسې بره کې، دا به دې سره میچ کې، واپس پہ تاو کې. ٹھیک شو، دا ستاړو منې لیر برابر شو، ریډ گرین اورنج او بلو، او دا ټول وایټ شو، داړو منې لیر ستا کمپلیټ شو. صحیح شو، اوس په دا دویم لیر جوړو مونږه. دا دویم لیر دا چې کوم دی دا به سالف کوو. دا به څنګه سالف کیږي، اوس به مونږ دې کې داسې دې پیس کې به داسې ګورو چې دا یلو دی، چې دا یلو پکې نه دی کې نشته دی. دا به بلو سینټر پیس سره ملاو کې، بلو سینټر پیس سره هغو دلته کې، دلته ریډ دی برا، دا به مونږ ریډ سره دلته کې ملاو. لکه مطلب که دا داسې تاو کې تو ګوره، نو یو شانت راځي. دا به ریډ سره مونږ څنګه یو ځای کوو، دا پیس پر راځي دیخوا، چې دیخوا راځي نو اپوزیت الټا طرف ته به داسې تاو کې، دا ورپسې بره کې، دا بره تاو کې، دې سره به ملاو کې.
سپین اوس خراب شو، سپین په غزله طریقه سم کا داستا دلته کرا غدا پیسو ګرا او دې کې ميلو دې دې کې ميلو دې دې کې ميلو دې دې کې يلو نشتا دا به ریټ سره یو ځای کې ریټ سنټر پیس سره دا یو ځای شو او دا گرین دې گرین بدل تر ازینو الٹا سایډ لبه داسې کې دا به برا کې راته وبې کې بیا دا سپین چې کوم دې خپل دړه طریقه باندې با سم کې دا دلته کرا غورا او دا گرین دې او دا اورنج دې دا گرین سنټر پیس سره اورنج بدل تر ازي دې طرف ته راتاو کې دا به برا کې ورپسې او داسې به کې صحیح شو سپین خراب شو نو سپین په هغه طریقه سم کا صحیح طریقہ باندې صحیح شو او دا گرین گرین ترا والا دا اورنج بوز دل ترازی دی یوتا دا بده طرف ترا تاو کې دا بدا سی کې واپس پې کې سپین په خپل ځړ طریقہ باندې سم کې دا دې ترا کو او زه کې صرف دا یو پاتې دی دا بوس دا اورنج نه دی اورنج سنټر پیس ته بیره والی بلو دین دا بلو بدل تک را دی دا کوم چې پاتې دا به دغه ترازی نو الټه طرف ته به بوزي بیا به برکه دا به یوزای کې داسې وایټ خراب شو وایټ په خپل ځړه طریقہ باندې سم کې دا ست دویم لیر جوړ شو ګره دویم لیر دیم جوړ شو دوه لیر برابر شو صحیح شو اوس دا یو جگم دی د کې اوس دلته کې دوه کیسه درې کیسه راځي کنه یا بل تک صرف ډاټي دا منځنۍ وجه کوم دی صرف یلوې کنی یا بدا ایل کے سی کو ایل نی یا بدا سی دا غی بار کے سی دا بدری وڑا یلوی یا بدا سی ایلی یا بس صرف ڈاٹی اس موقع ایل دے دا بار کو دا بدا سی رازی نو دا فرنٹ لیئر دے فرنٹ لیئر بستاو کیو پیرا رائٹ سائیڈ لا اب بیا دا سی پاکی دا سی فرنٹ لیئر با واپس راول دا بار کیس شو اس بار نپس پدا جمع جوڑو څنګه چې موږ وایټ جمع جوړه کړې وه دغه شان دې به دې کې دا یلو والا جمع جوړیږي دا بار به داسې نه نیسي دا به داسې نیغ نیغي کنه فرنٹ لیئر بتاو کې داسې یو پیرا او بیا به داسې دا بره کې او اپر لیئر بتاو کې بیا به دا واپس کې بیا به دا اپر واپس بوزي داسې او فرنٹ چې تا بره تاو کړې وه واپس تاو کې واپس تاو کو دا وګوره جمع جوړه شوه اوس جمع نه پس پته ګوري دا هو تا جمع جوړه کا او ته به ګورې چې دا سینټر پیس سره دا پاسنی پیس یو شانتې راشي وګوره دا بلو سره بلو راغو گرین سره گرین دی او دا اورنج سره اورنج نه دی ریډ سره ریډ هم نه دی نو دا سکار وو کې چې دا کم یو بل ته مخامخی یا به داسې یا به ټول یو شانتې راشي نو چې کم داسې سایډ والا مخ یو شانتې وي نو هغه به ته یو به فرنٹ ته ونیسي یو به بیک ته نیسي یو سایډ له یو بیک ته او چې یو بل ته اپوزیټ مخامخی نو یو به فرنٹ ته شي یو به بیک ته شي صحیح شو که داسې نیسي او که داسې یو به فرنٹ ته راولي یو به بیک ته راولي ما داسې ونیو اوس به دا څنګه یو شانتې کوو دې دپاره دا دغه دا به داسې تاو کې بیا به پاسنۍ لیئر دې خو راتاو کې نو بیا به دا داسې تاو کې بیا به پاسنۍ پیرا تاو کې نو بیا به دا په بره ووایي او پاسنۍ به دوه پیرې تاو کې دا وایټ په واپس خپل ځای ته بوځي اوس په موږ وګورو چې یو شانتې که یو شانتې نه دي اوس هم یو شانتې نه دي فرق دی پکې یو پیرا به بیا دا فارمولا وکړو صحیح شو داسې بیا دا فرنٹ دا پاسنۍ لیئر بیا واپس بیا دا یو بیا دوه پیرې واپس اوس هم یو شانتې نه دي یو پیرا په بیا دا اپلای کو واپس اوس مونږه چیک کو وګوره اوس هم نه دي نو چې څو پورې دا دغه شوی نه مونږه په دا فارمولا اپلای کوو صحیح ده تر اوسه پورې نه دی جوړ شوی دا فارمولا به مونږ اخر پورې اپلای کوو چې تر څو پورې دا سم شوی نه دی ٹھیک شو اوس وګور هغه کیس رالو ما تاسو ته سایډ لا دې سایډ لا دی دا یو دې سایډ لا دی اپوزیټ نه دی یو بلتا نو دا به بیک تشي او دا به دې سایډ لشي بیا په دا اپلای کوو ٹھیک شو اوس وګورئ تاسو
دا دې سره یو شانتی شو دا گرین شو دا اورنج شو او دا بلو شو دا یو شانتی شو صحیح ده چې دا یو شانتی راغل دا منځنی نو اوس په دا کارنر دا پیسونه یو شانتی کومونګه لکه وګوره دا بلو دی او دا ریډ دی او دا یلو دی نو داسې پیس مونږ ګورو چې دا بلو یو دا ریډ یو دا یلو وي دی کې یلو شته بلو شته خو دا اورنج په کارو دلته داب داسې نه دی دی کې دا شته گرین هم شته خو دا ریډ دی دلته کې اورنج په کارو دا وګورئ دا دا گرین دی دا یلو دی او دا اورنج دلته ریډ په کارو دا دی د دې لپاره اوس که ته هر یو سایډ مخې ته نیسې که دانی سي دانی سي دانی سي او دې لپاره یو دویمه فارموله ده اب دا دا یو لیر بوچت کې دا بدا ستاو کې بیا به دا یو داسې کې دا بدا ستاو کې صحیح شو دا به واپس سپین راولې او دا به واپس داسې سپین راولې اوس به مونږ وګورو چې یو شانتی دي که نه دي وګوره گرین یلو اورنج دا بلو یلو او اورنج دي دې کې به ګورې یو چې کم هم سم وي که نه هغه به ته تلاش کې په دې کې دې کې وګوره ریډ گرین یلو ریډ گرین گرین او یلو صحیح شو دا پیس چې کوم دی دا ټیک دی دا به دې رائټ سایډ لا اپر نیسي صحیح شو دا دې به دې کونه ته نیسي او بیا به دا که فارموله وکړي مونږ چړومبې کوم وکړه ټیک شو نو چې دا وکړي دا خو آلریډي سمو اوس دا یو هم سم شو لکه ریډ بلو او یلو ریډ بلو یلو اوس دا وګوره اورنج بلو یلو دا اورنج بلو یلو شو او دا گرین اورنج یلو شو دا تقریبا ټول یو شانتی شو او دا کراس هم مینس کې صحیح دی دا فرنٹ هم صحیح شو اوس دې کې یو اخری سٹیپ پاتې دی هغې دپاره به دا کیوب الٹا کې او هر یو کونه چې تا ونیوا ځان ته نو دغې دې کونې ته به مونږ ګورو زه دا گرین ور نیسم صحیح شو به دا اوس ډومبنۍ فارمولا چې کوم عام فارمولا ده داسې ٹھیک شو دا کونې یو شانتی راشي وګوره گرین او دا دې سره ریډ نو اوس په دا کیوب ته دې پسې نه تاوې دا یو کونه به ورپسې راتاو کې صحیح شو بیا به هغه فارمولا کې سمپل فارمولا ادا ګوره دې سره دا یو شانتی شو دې سره دا یو شانتی شو دا دا بتاو کې داسې دا بلو او دا اورنج شو اوس اخیری کونه پاتې دا بس دا دستا کیوب کمپلیٹ شو صحیح شو دی اخیری کونے سارا دستا کیوب سالف شو دا سگران طریقہ نہ دا بس دا فارمولے چی کما در تو کھولے چی دا ذہن کے اوسا تئی نستا کیوب آسانی سارا جوڑی گی صحیح شو